ور داخل دی د اسلام پس پن سحر کړما ما خوی گنی بوتان زما خدایان دی دا خدا درب د یو ذات نا خبر کما سبحان الله زنا و خود سامی دا انسان دا انسان پا صف کتاسو برابر کرم پا مسجد بلال ترنا فارم کی دا عید میلاد النبی یو پروحا او پرنورا پروگرام منعقد شو د دې پروگرام مشر ملما پیر طریقت و رهبر شریعت پیر رفیع ګل خادم صاحب دا پروگرام میزبان مولانا شوکت علی صاحب راغلی ملمنو ته په خیر راغی وي په دې پروگرام کې د علاقې خلکو په یو ګڼ شمېر کې شرکت کړی وو قاری حسن المآب پاکستان انداز کې د حضور پاک صلی الله علیه و وسلم مدح سرایو کا فن مزید یار دکلی رات مخ کی او ماچی گھر کاس ندلی رات مخ کی فن مزید یار دکلی رات مخ کی مزید یار دکلی رات مخکم عمل چه اے انس صاحب د مدینه منوری په بازار کې هغه فلانه درزی دے ټیلر ماسٹر دے هغه مال دعوت را کړي دے ډوډۍ کړي دا خو لیکن زه یوازې یم ته برا سره ځي ما سره به هغه د درزي په کور کې ډوډۍ خوري وی ما د حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دعوت قبول کړ زور سره روان شوما کله چې د میزبان کور تلاړو میزبان ډوډۍ روړه د حضور علیہ السلام مبارک مخ ته کې خدا یو غټه کاسه روړه پاغه کې سالنو خو پاغه کې چې ما وکتل درې سيزونه پکې پراتو پاغه کاسه کې یو شوروا وا دویم نمبر پکی ترشیش وی وخا پرتوا او دریم نمبر پکی کدو مبارک بکری پرتیوی وی ماوی چیرا دا گورم چی پا دی دری وارو سیزونو کی حضور علیہ السلام مبارک دا کم سیز سرڑی رمینا کئی وی ما پخ پلستر گباندے وکات چی حضور علیہ السلام دا ڈوڑے ننوڑی نمکا وشکولا نو بیا بے پدی کا سکد کدو ڈکری پس گرزولا وی ما تا پتا لگے دا چی دا کدو شریف دا حضور علیہ السلام فخرے زان میں دیر ملامت کر چی کدو خود محبوب علیہ السلام فخرے زمان بدشی نو دا کلکی دیشی چی یو سزد دا محبوب خوخو دا محب دی بدشی نو دا ربیع الاول میاشت مجانان راغی دا خفا او دا زخم ظلم درمان راغی دا خفا او دا زخم ظلم درمان راغی دا ربیع الاول میاشت مجانان راغی دا خفا او دا زخم ظلم درمان راغی دا خفا او دا زخم ظلم درمان راغی آخر کې د ملک حکوم د ترقی لپاره خصوصي دعا اوسې شوه. نعمت سبحان، چمکني ټي وي، ترنا فارم.